ته د ثوابۍ د خاورې ښکلی یې ته د ثوابۍ د خاورې ښکلی یې زه د خپل بونیر د غره نه میر یمه څنګه اخر څنګه ته رایاد کتو څنګه اخر څنګه درنه هیر یمه ته د ثوابۍ د خاورې ښکلی یې زه د خپل بونیر د غره نه میر یمه څنګه اخر څنګه ته رایاد کتو څنګه اخر څنګه درنه هیر یمه یو قطعه بله ده چې تصور لاله چې زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی زما په خپل خلوص او خاکسارۍ دومره یقین دی که زړه راله چا وکتو رڼا به رانه خیږي زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي زه غم او زغم په یو او دوه کې داسې یم تړلی ولاړ به یم خاندم به او سا به رانه خیږي او یو قطعه بله چې لکه د ونې مې په کاڼو وله لکه د ونې مې په کاڼو وله په بدله کې به میوه درکوم ته که تیرو په لځې نه پوهېږې زه به په لاسو کې ډیوه درکوم د عزیز لالا فرمایش دی چې ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو ولې ونیا ما چې ستا غوندې جانان پیدا کو ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کو ولې ونیا ما چې ستا غوندې جانان پیدا کو او اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه ورک ځان پیدا که داسې شوه چې دا جهان پیدا کو اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه ورک ځان پیدا که داسې شوه چې دا جهان پیدا کو او یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شمه یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شمه چې ته یې ګل او که نه ګل ستا په شان پیدا کو یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شمه چې ته یې ګل او که نه ګل ستا په شان پیدا کو او چې قلم توره پوهه ډال کړې د وطن ګټې له چې قلم توره پوهه ډال کړې د وطن ګټې له دا داسې شوه چې لکه جنګ له دې سامان پیدا کو ستا د بې حسه او نیمګړې مینې دا سرمایه ستا د بې حسه او نیمګړې مینې دا سرمایه چې درد مې وسپړده او په زړه کې مې ارمان پیدا کو او دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي خو غنم رنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کو دغه تورمخي او سورمخي به دې نه جړوي خو غنم رنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کو لالا شعر دی چې مخته ده چې د ګران غزل دی د دې دور ترجمان اعظمه د ګران غزل دی د دې دور ترجمان اعظمه خیرات په وکمه که خدای چرې بل ګران پیدا کو ډېره زیاته مننه ترنم راته خالي مه وایې مرۍ مې کار نه کوي پیل کېږي د تاریخ مشال فرمایش دی چې نه راځي جانانه خو انکار به تې جوړېږي چې نه راځي جانانه خو انکار به تې جوړېږي دا زړه به مې خوږېږي نو ازار به تې جوړېږي او په دې دور کې څوک هم صادق نشته دا مې واوره که ډېر وي بې ضرره خو خامار به تې جوړېږي په دې دور کې څوک هم صادق نشته دا مې واوره که ډېر وي بې ضرره خو خامار به تې جوړېږي او سړی چې هوښیارېږي په ټکر هوښیارېږي دا چا وي چې بادام خوري نو هوښیار به تې جوړېږي سړی چې هوښیارېږي په ټکر هوښیارېږي دا چا وي چې بادام خوري نو هوښیار به تې جوړېږي او بلا خلق یې اوس هم دوراني په تمه ناست دي
بلا خلق اوسم دورانی په تمه ناست دي خو دا خاوره به تیغ نسي ګلزار به ترې جوړېږي بلا خلق اوسم دورانی په تمه ناست دي خو دا خاوره به تیغ نسي ګلزار به ترې جوړېږي زما او ستا د خوږ نظر د درد د کیفیت نه قیصر لالا زما او ستا د خوږ نظر د درد د کیفیت نه چې یو بل ته ورګورو نو قرار به ترې جوړېږي زما او ستا د خوږ نظر د درد د کیفیت نه چې یو بل ته ورګورو نو قرار به ترې جوړېږي او دا ستا لیونی داسې ستا له دره نه صبرېږي ملنګ به ترې جوړېږي یا ټوکمار به ترې جوړېږي دا ستا لیونی داسې ستا له دره نه صبرېږي ملنګ به ترې جوړېږي یا ټوکمار به ترې جوړېږي او ازمه په کړاو باندې د چرې خفه نه شي ازمه په کړاو باندې د چرې خفه نه شي جانان چې لږ په لار شي نو دلدار به ترې جوړېږي ډېره زیاته مننه جی لالا تاسو او د شاعرانو سره د دې ناستو خلکو ډېره زیاته مننه کوو چې په دې یخنۍ کې موږ ته ناست دي موږ اوري موږ برداشت کوي څو شعرونه به وایم زیاتې خبرې نه کوم چې دا یو څو شعرونه ورته وایم لږ اوبه راباندې خالي اوس کوه هغوی وایي چې ترنم به کې یو څو شعره وایم غزل چې دی دا د سیف الاحد فرمایش دی او ترنم د لالا فرمایش دی یو څو شعرونه کوشش کوم صدقه د جام لاړې زندګۍ تمام لاړې صدقه د جام لاړې زندګۍ تمام لاړې د بل لمین داوا د بل لمین داوا د بل لمین داوا د بل لمین داوا ته خو بیا ناکام لاړې زندګۍ تمام لاړې ما الهام اخیستی نه ما الهام اخیستی نه ما الهام اخیستی نه ما الهام اخیستی نه څومره زره د بام لاړې زندګۍ تمام لاړې منای می ټیک نه ده لالا کوشش میکوي یو څو شعرونه ساده یم ډېر ښه